بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو السلام علیکم. نن د دې چینل د لارې په نثر کې د یو مختصر خیال او په شعر کې د یو تنکي احساس سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې ستاسو په قدردانۍ به احترام عمومي، مینا او مننه. ما خو د ژوند مزغې ته ځان رسو، ما خو د ژوند مزغې ته ځان رسو او داسې لږ لږ رسېدلی وم، خو د یو کافر حسن په جال کې ګیر شو، د یو کافر حسن په جال کې ګیر شو. ګرانو ملګرو، هایکو یو جاپاني صنف ادب دی چې د دې سیمې په ډېرو ژبو کې ځای موندلی دی. نن په پښتو ژبه کې هم د هایکو ویونکي شاعران شته. په فني توګه په یو هایکو کې 3 کرښې چې د هغې خپل وزن، خو په لنډو دا وایم چې په 3 کرښو کې خپل احساس وړاندې کول دي. د هایکو یو نمونه ما ستاسو په مخ کې پیش کړه، یو نمونه بل ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم. نه آستانې نه مې کدې ته لاړو، نه آستانې نه مې کدې ته لاړو، نه د جانان کوڅه کې غوړ پاتې شو. داسې سپېره کړو جوارۍ د مینې، داسې سپېره کړو جوارۍ د مینې. ستا خصلتونه راته داسې وایي، ستا خصلتونه راته داسې وایي، ما ځان لا بل جانان کتلی دی اوس. ته دې د خپل زړه په زمزم ومینځه، ته دې د خپل زړه په زمزم ومینځه. زه ستا د زلفو د تارونو سره لوبې کوم، زه ستا د زلفو د تارونو سره لوبې کوم، نن رښتیا نه د خیالونو سره لوبې کوم. او دا زړه مې لږ لږ داسې لږ لږ نړېدلی ځکه، دا زړه مې لږ لږ داسې لږ لږ نړېدلی ځکه د خټ په سر د بارانونو سره لوبې کوم. او چې کله روغ وم نو د ځمکې په مخ جنګ و زما، چې کله روغ وم نو د ځمکې په مخ جنګ و زما، چې لیونی شوم اسمانونو سره لوبې کوم. او قدرت د حسن ګېډۍ وتړو هجرت یې وکړو، قدرت د حسن ګېډۍ وتړو هجرت یې وکړو، فطرته اوس د خزانونو سره لوبې کوم. او په زلمیتوب خو انقلاب جانان ته نه یم پرېښی، په زلمیتوب خو انقلاب جانان ته نه یم پرېښی، چې عمر پوخ شو د خالونو سره لوبې کوم. ستا د نصیب د خوشحالونه چې پناه پراته دي، ستا د نصیب د خوشحالونه چې پناه پراته دي، لږه موده هغه دردونو سره لوبې کوم. او زما په شعر کې لبان زلفې سنبل چرته و، زما په شعر کې لبان زلفې سنبل چرته و، دا ستا د مخه ګلورینو سره لوبې کوم. او ما چې د حسن کتاب بند کړو او مانځله تلمه، ما چې د حسن کتاب بند کړو او مانځله تلمه، تا وې د مینې نصابونو سره لوبې کوم. او ستا خماري سترګو باڼو ته داسې چل زده کړی، ستا خماري سترګو باڼو ته داسې چل زده کړی، په تار پیلي پر هارونو سره لوبې کوم. او فضله مینا حسن زار په مونږه خرانغی، فضله مینا حسن زار په مونږه خرانغی، دا پاتې عمر به رازونو سره لوبې کوم. او زه ستا د زلفو د تارونو سره لوبې کوم، نن رښتیا نه د خیالونو سره لوبې کوم، نن رښتیا نه د خیالونو سره لوبې کوم.